د پاکستان د پنجاب ایالت د راولپندې ډیویژن کمشنر منلیدا چې پنده کې پاتمه فروری شه انتخاباتو کې په پراخه کچه درغلي شوې دي او د ګټونکو کاندیدانو نتیجه بدل کړي شوې دي پر نو انتخاباتو کې پاتې راستو باندې کمشنر د خپل څوکې نو استیفا هم ورکړی دا زمنم چې راولپندې ډیویژن کې د کاري سمله د لار لڅو کو باندې په سرکاري کچا مونږ درغلي کړی دا او سرکاري عملمو دتا مجبورکړه دا چې نتیجې بدل کړی د پاکستان انتخابات او کمیشن او چیف جسټیس د دې درغله او ذمہوار دی او الیکشن کمیشن په همدغه کمشنر لخوا ټول ټاکنو کې د درغلې او نتيجه بدلولو تورونه په سختۍ سره رد کړيدي او اعلان کړی دی چې د کمشنر لخوا لګول شو ټونونو بچ پړه پليټني وکوي د راول پنده د کمشنر د دې بیان ورسته د بشري حقوقو خپلواکه کمیشن یا اچ آر سی پی ویل دي دا یووازې یو استیفانا بلکې د سرکاري ادارو او په خصوصي توګه د پاکستان د الیکشن کمیشن پر ضد فرد جرم یا چارچ شېټ دی بلخوا پاکستان تیرکنصاف په پا شمول نور لوې سیاسي ګوندونه هم په 28 فبراير شو انتخاباتو کې د درغلې تورونه لګوي خو انتخاباتو کمیشن او نگران حکومت دغه تورونه رد کړی دي وړاندې پاکستان تیرکنصاف اعلان کړی دی چې احتجاج سرسره به د دې درغلو پرضد دوی به قانوني وایني لارې هم خپلوي ایا د اتهجاجونو baseYase natije homa khatarashi تاسو یادې چې کله 2013 کې نواز شریف وزیر اعظم شو نو په هغه وخت تحریک انصاف صرف د سلور پینزو خلکو مسله چا وغوچتا کړو او په هغه سلور پینزو خلکو باندې به کم مداخله چې پینځه کاله د نواز شریفونو نو هغه حکومت ته نو پریږه دا ځل خبره چې کمدان او هغه د ویل خطیا او خلکو کیږي او د سره سره په پارلیمان کې به په ډیر غټ تعداد کې تقریبا د سل خو او ش دغه هغه د تحریک انصاف او غړی چې د اپوزیشن کې ناستی نو هغه به هم اجه ده پوره کوشش کوي چې له حکومت څخه د دغه په آزادانه توګه باندې خپل کارونه ته پرمغړی پاکستان کې په اتم فرورې د ترسرشو, پا ترسرشو انتخاباتو وروسته د پاکستان د انساف ګوند په ګډون نور سیاسي ګوندونو هم د درغلو تورونه لګوي او بلوچستان کې د سیاسي ګوندونو لخوا د دې مبینه درغلو پرزيد د تیر 3 روزو را حساس احتجاجي پرلتوم نازده د دې ترڅنګ امریکای هم په پاکستان کې په ترسرشو انتخاباتو کې مخ خطر غلو د درغلیو په تورونو اندېښنه ښکارا کړې ده د امریکای تر څنګ د نړۍ غنو هيوادونو او ادارو هم پاکستان کې د ټول ټاکنو پر رس د موبایل فون او انټرنیټ د خدماتو په تړل کې دوه اندېښنې خود لري خو د پاکستان د خرج دفتر بیان بیا خپل یو بیان کې په انتخاباتو د نړۍوال هيوادونو وینځنې غرټ کړی دی او دا وایي کړي دا چې پاکستان کې په اتم فروری تر سره شوی ټاکنې د هر رقم درغلې نه پاکې وي اورنګ زیب خان ویسف امریکا دیو اسلام اباد